Amen.
I mean? I mean. Doji kumdeno khatme qurane pa ko shu de taru pa jamia masjid qasar kotli kanan ki dawa usho bas tostam do kedaj de ricardi mu e mu yo pa de pej zama kare kotli kanan to khus roli wa khira kanan sangi wa khira kanan khira kanan dawa de uka Tawo de ukala. Zao mi onga. Ha. Badala de kapuna mandura. Amin amin. Oh. Sen. Ya ki we gana. Ha? Nat pa ki we gana. Nat pa ki we gana roja. Okay. E pishmari nat. Roja alta roja pa ki da. Na alta ki muso sara un ba ha gana da. Ha pa jumat ki bas khatam usho u dawo musho la. Jame masjid Kawsar Kotli Kalan. Adi ki دل لگا شاید ابل دے سکو کامران کامران نور مستار ہاں کی سی سب دے مولانا سب مبارک شو مبارک شو سب خان دے مبارک سب خان اے جی سب دے جی سب مبارک شو مو خدا ریکارڈنگ لگیا کڑے دے جو سر لگیا خبر ہی پکو جی سے دیر مت دور او چلو او دیر خبر تے او من او چلو تم جو تو کمٹے نے مٹے او نہیں وی تے مٹے او کو پورا ختم کر دے او السلام علیکم بس خاتم شو په جامع مسجد کوثر کوټلی کلان پاړی کې او تاسو مو ریکارډینګ کو دا ووم پکې وشولا وی ګوره او امین په سوم امین پکې یې چې الله په دې دا وو قبول او منظور کی او دا خاتم دې قبول کی اوس به مو تاسو نه اجازه ته غوړو ان شاء الله بل نوی کلیپ سره به بیا ځی ریو تر هغه پورې مو تاسو نه اوس اجازه ته غوړو زما کله کوټلی کلان سوکته ہاں زما کلے کوٹلی گنان نب اس میں اجازہ تو بولوں ان شاء اللہ بننے میں کلپ سر و بیاض ریجو ترائے پورے اللہ حافظ اللہ پامون